Ah. چچی را کنه زه وهم نه بچی نه زه وهم کنه را کنه مورې ورکړې بلې وا خپل کورې دې پاکوي به اخر خوندې کورته به راځي کنه خدای خبر زیا مونږ غریبانان خلک یو چې کاکا جی به دې مونږ راکې یو کنه چې مونږ لنه راکې نه چاله به ورکې دا به برسلې سو کورته پریدي ګوره کنه چاچی دا زوی دې هر وخت وران وران خبرې کوي تاسو دواړه به زه سم کوم خو که خدای وس راکې نو مورې که په دې بلا دې واړ ولم کنه مغرق به مې کینو دا بلا نه ده شهزادګۍ ده شهزادګۍ زما ښایسته لورس زه تی راته نوره به سره خېجې شادو هسې ټوپونه ول تا به د خپو کې ګنګرګان هم اچول ګوره چاچی ما ته شادو وویلو ښه مې وي که نه شادو نې سمشه لکه سما خبرې لور ته غلط غلط نومونه مه اخله اصل نومه ته اخلم که نه مورې وګوره مورې ما پسې د خپې نه چپړ وباسي نه چاچی دا خو مې چپړه کې مې خو هغه خپه وځي راځئ چې تاسو ته ډوډۍ کېږدم وږې شوي به وي ناوخته دی ښه زه به اوس دې سره ډوډۍ خورم زما ملکه پروردګاره ما خو دا خپل تور سر لکه د یو مړنې پوښتنې مېرمنې په دې سره سپین کړه چې ته به ما له بس راکې او زه به هغه خپلې ټولې بدلې واخلم خدایه ما خو د خپل خاوند د مظلوم د روح سره ډېر پته پالو او اوس خو داسې ښکاري چې دغه ارمان به ځان سره ګورته یوسم ما خو د خپل مظلوم خاوند او د خپلې بچو تا څنګه به مورې ته دا خبره بیا وکړه ما خو څه نه ویل بچي دعا مې کوله مورې تا په دې دعا کې یو خبره وکړه هغه راته وکړه اسمې نه ویل بچي د خپل خدای پاک نه مې ستا دپاره د خپل ځان دپاره دعا غوښتلې تا مې د پلار څه خبره وکړه او تا د بچو څه خبره ده نو ول د پلار د بخښنې دعا به نه غواړم سمه خبره وکړه مورې ما ته سم حل ووایا ته خاص زورورې ته زړه زور دې زیات دی مورې د غوږونو علاج دې وکړه د بې ضرورت د پوسونو کول دپاره ما سره په زول وخت نشته شور کوي بسر شیرینی ته د شل دوشت کر راسي روزانه ډوډۍ روړې ته جړې وی که باران کار سی وی تاسو ته کېږي استو منه کېږي نه ما هو تعالی ډوډۍ اندر وړي څه مطلب مطلب نه دا چې ما خو تل تعالی مینه روړې دا پلا وفا مې روړې سمره ښه کنه پتا نشته ولې نشته دا رښتیا دي چې ته ډېر ښه که زه ښه وي نو زما نصیب به ولې دومره د بدو وي په دې نه چې زه نیمګړې نیمه خوا یم په دې چې زما جانان زما ښه جانان خلکو ولې در په در خاورې په سر کړی دی د خپل کوره د خپل کلي ورک کړی دی شیرینې ما د خپل صبر او زغم ټول عمر امتحان واغست څومره چې زما د سزا ختمېدو نېټه را نږدې کېږي دومره زما صبر تمامېږي شیرینې ما ته اوس ستا د ملګرتیا او د حوصلې راکولو نور هم ډېر زیات ضرورت دی اسده زه خو تا سره یم که دا دومره لویه سزا خو ما ستا په ډاډ تېره کړه
خو ګوره ستا په ډاډ ستا په ملګرتیا سا اخلم. زما نه خفه نه شي، زما هم لکه ستا مازغه خراب دي. لیونۍ یم که نه؟ ولې ووایه، نیم لیونۍ؟ ته خو زما لیونۍ زما. مالا چا خیرات کې نه ده را کړې، خپل پلار را پسې لیکلې ده. ستا حق خو ستا حق دی چاچی، خو پلار رونو له مې پکار دي چې تاسو له خپل حق در کړي. لورې، زه خو ځکه غږ نه کوم چا همسې نه چې خبره روانې ته لاړه نه شي. هسې هم څوک دواړه رونه روغې رضې ته نه پرېږدي. وایم دا خلک د خدای میراث کې، د دې خواسې په خلکو باندې ښه ورځ نه شي پېرزو. تا مرا سره فکر دی لوی، ځکه مې په خوله لاس ایښی دی. تاسو خو په خوله لاس ایښی دی چاچی، خو زه نور په خوله لاس نه شم ایښوی. دا خبره به مې زه د اجي ته خامخا کومه. وکه ورته، خو په داسې طرز کې چې نه سیخو سوځي او نه کباب. کوشوه نه ټوټه نیمه به خرڅه کړم او ستا ډولۍ به تر کوره کړم. چاچی خو تاسو خو به زه را خوا منډه کوي. نو ولې لورې، ما بد وي څه؟ بد خو نه دي ویلي، خو نور هم ډېر کارونه وي که نه کور کې. نورو کارونو له به مې که خیر زیه نوکر شي، په خپلې تنخوا کې به یې کوي. ښه زه ځم ښه چاچی، کور خوشې دی. داسې زر کښېنه لورې، لاړه به شي. نه بس زه ځم. لیونۍ په رښتیا چې لیونۍ یې څوک لورې، نیمګړی کور نه مو دی. ګنې ته به مې پخوا په سړولۍ کې دې کور ته را دننه کړی وي. لکه سر بلنده دیخو راشا. السلام علیکم. وعلیکم سلام. وعلیکم سلام. الکه دا چرته پټ پټ ګرځې؟ زه خو پټ شوی نه یم خان، خو بس دلته پټو کیو نو سوکو حجرې ته تک را تک پریښی دی نو دا ولې؟ خبره داده خان مادر صاحب چې زمینداری شوه ډېره ګرانه او زه یم یوازې. خود نو بل ته خو ګوته نیسي چې زوی شپاړسم ته ورسېدو. رور دې یادوم رضوان الله. او ځان ته نه ګورې چې خپل زوی دې چېرته ورسولو. تاسو لاس هم په سر پوتې خان مادر صاحب، دا ستاسو مهرباني ده. که ستاسو لاس امداد نه وي نو داسې موږ چېرته کولی شو؟ به کېږي، حجرې ته ځان وزګاروه. د حجرې نه بغیر زموږ ګزاره چېرته کېږي؟ خوش وا دا ګور چارې روزي دي.
زکه اوسګار نه ما فصل خو دې خوشي سر بلندا شروع بس دادا الله تعالی فضل دی بیا خو دې پدې رات لو فصل کې مونږ میاد کې سر بلندا الیکشن را روان دی هغه د پاره هم سټک پک کول غواړي کنه لو الیکشن دی صبح کو خان بدر صاحب خامہ خابہ صبح کو سنا سو خوشی کنه تم نه پیسو بن بنا کوا پولیس خان ته پکار دی سنگم ریچ نور کبھی بسرے